بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم ٹو ماں بایولوجی نن بسو تاسو ته په سکن باندې خبر وکم چې په سکن کې کم کم ریسپټر چې دی هغه موجود دی نو اوله خبره زموږ سره دا ده چې سکن چې دی دا زموږ سره لارجسټ ارګن دی هیومن باډی کې تاسو کې زموږ سره ډیر شي ارګن دی نو په دې ټولو ارګن کې د ټول نه غټ ارګن چې دی هغه سکن دی که موږ زړه ته وګورو برین ته وګورو یا نور داسې ارګن دی لیور دی سټمک دی وغیرہ نو په دې ټولو ارګنس کې د ټول نه غټ ارګن چې هغه زموږ پروټیکشن کې باقي د ټول نه غټ ارګن چې دی هغه زموږ سره سکن دی اوس په دې سکن کې زموږ سره سینسز دي سینسز مطلب دا دی چې په دې کې داسې څیزونه موجود دي چې په دې سینسز دې ته موږ بل نوم ریسپټر وایو نو په دې سکن کې سینسز یا ریسپټر موجود دي د هغې دا کاري چې په هغې باندې موږ د بهر انوارمنټ نه څه څیزونه چې دي هغه موږ محسوسو نو په هغې باندې موږ څه محسوسو پریشر د بهر نه چې دی موږ پریشر محسوسو که هغه د هوا پریشر دی یا د بل سیز پریشر دی هغه موږ په دې باندې محسوسو د هغې نه علاوه چې کله موږ یو سیز ټچ کوو د پته لګي چې دا سیز ګرم دی یخ دی کلک دی پوست دی وغیرہ دا سنگ دی نو هغه موږ په دې باندې محسوسو د هغې نه علاوه کولډ موږ چې دی یخ موږ محسوسو نو هغه موږ په دې باندې محسوسو وام او موږ چې دی ګرمي محسوسو په دې باندې محسوسو پین درد چې دی نو هغه موږ محسوسو نو هغه هم موږ د دې د وجې چې دی محسوسو که اوس تاسو وګورئ نو زمون سره نرو امپلس کم پاتوی چې زمون سره دا یعنی چې کله مونږ په دې ریسپټر باندې مونږ د بهر نه مونږ یو سیز محسوس کو هغه برین ته ځي برین بیا ډیسیژن کوي او هغه مسله چې د څنګه ختمي کې داغه د پاره یو لار ده نو دغه لارې ته مونږ وایو پاتوی اب نرو امپلس سیجولوژي چې دا ریسپټر چې کم چې بسکین باندې موجود دي دا د بهر نه سیس چې دی هغه محسوس کی که هغه یخواله دی هغه ګرمواله دی هغه یو سیز مونږ ټچ کوو یا چې مونږ درد محسوسو دی یو سیز د وجې نو دا ریسپټر دا چلو کی چې دا سینسری نیورون دا میسج ویشي سینسری نیورون دا چلو کی چې دا برین ته میسج ویشي برین دا چلو کی چې دا موټر نیورون دا میسج ویشي او موټر نیورون دا چلو کی چې دا ریسپټر دا میسج ویشي هغه د موږ افیکټر وایو چې دا کم زینا دا تبدیلی راغله کپرس که زموږ سره لاس ته په لاس باندې موږ یو سیس چې دا موږ محسوس کو که هغه درد دی هغه موږ یو سیس ټچ کوو که هغه یخواله دی که هغه ګرموالی دی نو دغه افیکټر چې دی زموږ سره لاس شو او په دې لاس باندې له پاسه زموږ سره کوم ریسپټر چې موجود دی نو په آخره کې دا میسج چې دی هغې ته راشي او تبدیلي چې دا ناغه په دې طریقه باندې ختم شي اوس زموږ سره درې قسمه ریسپټر دي باقي آنلاین زموږ سره دی پری نرو اینډینګ ریسپټر پری نرو اینډینګ ریسپټر زموږ سره څه کار کوي دا ریسپټر دی چې دا درد محسوسوي د بهر نه کوډ یخوالی محسوسوي او د هغې نه علاوه دا چې دی ګرموالی محسوسوي بل په دې ریسپټر کې دا چل لی چې دا انکیپسولیټډ دی مطلب دا ریسپټر که د سیل په شکل موجود دی یا د بل سیز په شکل موجود دی زموږ سره له پاسه په دې سکن باندې نو دا ریسپټر چې دی دا انکیپسولیټډ دی انکیپسولیټډ مطلب دا دی چې دا لیمیټډ نه دی د دې نه چاپېره پروټیکټیو لیئر نشته نو ځکه دې ته ویلې کېږي پری نرو اینډینګ ښه اوس دویمې زموږ سره دی مایزنر ریسپټر مایزنر ریسپټر موږ څه ته وایو چې دی ټچ ریسپټر چې کله موږ په خپل سکن باندې په خپل لاس باندې یو سیز موږ ټچ کوو نو دا هغه ټچنګ موږ ته پته لګي چې دا کم سیس چې موږ ټچ کو دا سنگ دی نو دا ریسپټر ته چې موږ سره نوم وایو مایزنر ریسپټر اوس دا ریسپټر زوم سره داسې دی چې دا انکیپسولیټډ دی مطلب دا دی چې دین لا پاسا چاپیر چې دی پروټیکټیو لیئر دی او دا زوم سره چې دی لیمیټډ دی او پرزن ان ریجز ا فینګر زوم چې کومه ګوتې دی دا ګوتې چې ګوتې ته موږ وګورو په دې چې دا کومې کرخې دي نو په دې باندې لا پاسا دا ریسپټر چې دی موجود دی ځکه چې موږ سیسونه ټچ کوو نو موږ په لاس باندې چې دی ټچ کوو بل ریسپټر زموږ سره دی هغه ته موږ پاکسینیا ریسپټر وایو دا پاکسینیا ریسپټر څه لپاره دی دا پرشر لپاره دی بهر نه زموږ سکین چې دی پرشر برداشت کوي نو دا هغه لپاره چې کوم ریسپټر دی هغه ته موږ پاکسینیا ریسپټر وایو دا هغه نه علاوه زموږ سره دا انکیپسولیټډ دی مطلب دا چې دا هم لیمیټډ دی د دې نه چاپېره چې دی کیپسول دی یو لیئر دی او دی ار پرزنټ ات ډیپ سایډز اف باډي او زموږ دا جسم کوم چې کوم ډیپ سایډز دی کته زو خپل جسم لو ګوري چې کوم ډیپ سایډز دی دا باقي چې دی موجود دی و زموږ سکن چې دی نو باغې باندې له پاسه د پین د پاره موږ چې درد محسوسو نو هغې د پاره 27 ریسپټرز دي د یخوالي د پاره چې دی صرف یو ریسپټر دی د ګرموالي د پاره په لسو ریسپټر کې چې موږ سره چې دی یو هغه د ګرموالي د محسوسوي د پاره چې دی هغه موجود دي نو دا د سکن په باره کې چې دی دا یو جنرال ټاپک وو په سکن باندې کم کم ریسپټر موجود دي هغه درې قسمه ریسپټر دي ما تاسو ته ووي او دا د ډیشونو د پاره چې دی یاد ساتئ ملاو شو د بل خپل لیکچر سره تین جوړې رمنه